رحمان و گرانو کتر کو تصویر منگا پا سپورٹس کمپلیکس مردان کی موجودی انہیں دا ایم ایس ایل دوے مرز دا میچ شروع دے دا توریو بہادرانو او ہوتی ظلمی منن دا خوشحالی خبر دا چی پا گنش میر بائی چی کم دی تاجر برادری راغلی دا تاجر اتحاد مشران چی کم دی نو مکسر موجود دی دلتا نومان فکر سے منگ سر موجود دی وسرا غلام حسین سے منگ سر موجود دی تا شرط مزے منگ باغی سر اس شکم دی دے میں سل بارہ کے اسو خبری کو تاسولی دل مشران چکم دیرو ناستی میچ انجوائے کئی تاجر اتحاد تنظیم تاجرہ جنرل سیکرٹری غلام حسین صاحب چکم دیرو منگ سر موجود دی سابقہ چکم دا تنظیم تاجران کم صدر نومان فقیر صاحب آغا ام چکم دیر آغلی چی شاٹ ہوئی نو آخوا خان دی خوشحالی کی انجوائے کئی منگ سر غلام حسین صاحب دی دوی نبا تا پروس کو ہوا ایم ایس ایل بارا کے سلام علیکم وعلیکم السلام جی دارت ہوئے میچ خوش شروع دی دا ہوتی ظلمی او دا تورو بادران تاسو سوک سپورٹ کوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم کلمبے خو یوسف جان یوسف زی سے ستاڑی را شکریہ دا کوما چی تاسو دل تر آگے و دل تا دخل کو نک کمنٹ سے لے نو کتا سوک ورے دے ٹیم کی ہوتی ظلمی او دا تورو بادران ٹیم لگیا دی سپورٹ کو ہوں گا ٹول ٹیمونا شپک ٹیمون دی کاغذ تغبے دی کاغذ رستم دی کاغذ کاٹلنگ دی کاغذ تورو دی کاغذ اوتی زلمی دی زکا چی ٹول دا مردان یو خلق تی ٹول با سپورٹ کو ډیر زبردست خبر چې کوم ټیم وګټل هم هغه ټیم وګټل خو موږ ته خوشحالي دواړو طرفونه موږ سره دی وخت چې کم دی نومان فکر صاحب چې کم دی موجود دی هغه نو یو وړو کې غونډه کې میسج الو دی مثال بارکه ولی چې د دې مشرانو دا حوصله افزایی نو یو ورځ به هم دلته کې دا کشرات کم دی دا د پاکستان نمائندګی کی سلام علیکم وعلیکم السلام ډیر د خوشحالي خبره چې زه تاجر اتحاد برادری چې کوم دا تاجران سونه دي ک هغه د دواړو ګروپونو یو ټول شامل دي خونن چې کوم دي تاجر اتحاد ډیر په ګنش مې راغلي دي حوصله افزایی کیږي دی وړو سخی عالم دی دایمه سل په سونه پورې کامیابیږي بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مهرباني دا خو ډیر ښه ایونت شروع دی او د مسل چې موږ نوم ورو ده انتهایی زیات خوشاله شو انتهایی د خوشاله مقام دی یو پازیټیو اکټیویټیز دا چې مخ کی طرف ته روانه شو ان شاء الله تعالی دا شپږ ټیم دی راتلونکو پیر وک خیر لست ټیم جی بالکل ما سره لالی کاکا موجود دی زمونږ لالی کاکا چې یو زوی مې یو ډیر جالوان انسان چې عمر ټول چې کم دی نو په دې خوشاله کې ماشاءالله تیر شوول چې ارچا حوصله افزای لدی زیو په ګراوند کې د وړو د حوصله افزای د پاره نن غ خپل حق ادا کړ د مشرې چراغ او نن حوصله افزای د پاره ناس دي کاغه تورو دي او کاغه هوتی دي خدای دې نه بور لدی خپل نو مزو کی سلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم اسب جان به ډیر مشکور چې تاسو وراله دې منګه په دې ډیر زیات خوشاله و چې دا میچ شروع دی او دا خوشحالی مونږ ته ډیر حاصله ده چې دا مردان بچی دی وبېږي دا ټول زمونږ بچی دی کوتی دی او کدا او کو تورو دی او کو کاټلنګ دی زمونږ د خاورې بچی دی او خوشاله په دې خبرې چې دې دا میچونه کوي نو د چرسونو د نشو تماشونو په دې بچی یو امن پیغام ورکړي دا میچ دا مردان مسل چې شروع دی دا امن پیغام ورکړي پلوی تعداد کې چې دا دونه زره شاه زلمی راغلي دا مشران راغلي اللہ دی زمونگا دا بشران دا غشان حاد و عباد لری جوندی لری چی دا غشان زمونگا دا کشران پا گراؤنڈ کی لگیا دی خوصل افزائی کئی بیورز با دا کشران چی کم دی دا دا پاکستان نمائندگی کئی چر تا مزے منگ سر ہو مونگ ناس کو بتا سو تورو بہادرانی ولار چم پننگی دمینی قدردانی پنم چی دا تورو یہ بچی دا پاکستانی جی گرانو کا ترکو تاسوی نے نن چکم دیرو دا ایم ایس ایل بیم میچ کی گی منگ سرا عمران جونیر چکم دیرو موجود دے چی قومی کلاری دے
دوی چې کوم پاکستان د طرفه هم گیم کړی دی، نن چې کوم دی راغلی دی، او حقیقت دا ډېر لوی حوصله افزایی ده زمونږ د بچو لپاره چې زمونږ داسې خو خو کلاړیان راځي او زمونږ په میدانونو باندې دوی سلوبیږي. نو هغه لړۍ نه چې دا مالکان به چې کوم دی نوي کول چې کوم دا به پاکستان نمائندګي مونږ سره عمران جونیئر موجود دی، هغه به چې کوم دی نو خبرې کوي مونږ سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم. اول خو مردان ته پراتک باندې تاسو هر کله وایو جی لکه سونه لازمی سونه امپورټنت دي داسې کې مونږ مردان د پاره د دې نوې کول د پاره. اصل کې کتا سونه سبا کرکټ سټراکچر وینه کنه نو شارټ فارمټ کرکټ هغه نن سبا یو کراوډ خو خي یو خلک خو خي ایو دا غین لکه مطلب ټول انجایمنت د کراوډ راځي اني هغه ته هر قسمه پلیئر شي هغه ته کوشش کوي چې موږ دا وکړو کراوډ انجای کو د کراوډ داد. اصل کې ایم ایس ایل ارګنایزر چې هغه ډیر شکر گزار یم چې هغه داسې یو قسمه ایونت ارګنایز کو فرست ټایم په مردان کې پس ایډیشن دی او مطلب لکه داسې قسم هر قسم انٹرنیشنل پلیئر انوائٹ کول دا واقعی دا قابل. ګرانو کتونکو تاسو ولیدل د عمران جونیئر خبرې، حقیقت دی چې دوی چې کوم دی په دې کې دونه کوالټی ده چې دوی ون ډیم لوبول شي ټی ټوینټی یوازې دا نه چې دوی د ټی ټوینټی د پاره یادې چې دا نن چې په کوم ایم ایس ایل په مردان کې زوی بچ ډیر یو بیسټ بالنګ یو کو ډیر بالران راغلی خو د عمران جونیئر بالنګ چې کومونو حقیقت دی چې موږ حیران کړو کوم د سره چې جادوئی سوینګ دی. نو په کار پی سی بی لدی چې هغه په دې باندې غور وکړي او زر تر زر چې کوم دی موږ ته داسې کلاریان ضرورت دی پاکستان د پاره چې موږ پاکستان گیمونو گٹو شرطم بزے منگ سرو سے دورو بہادران دورو بہادران دورو بہادران دورو بہادران دننگ دنا مست غیرت یو نشان دننگ دنا مست غیرت یو نشان شریتا دیک لک لک د هر دی سخت او خوشاله تا د ټولو کلاړیانو دی منی رور ولې تا د ټولو کلاړیانو دی منی رور ولې تا ساری کی او تر ولا د کرکټ دی پتنګا تورو بہادران تورو بہادران. ګرانو کتور کو تاسو ویره موږ سره د هوتی زلمی اونر فاروق خان چیو جانا پہچانا ینگ شخصیت چھ زمونگا دا مردان مشران دی دا دین خو بزاول سر کے دا میج کلم تا پوسو نکا مولی چھ دا دا مردان مشران دی دا میج نا دا میسل سون ضروری دی دا مردان دا پارا. جی ایم ایس ایل گن دا ٹورنمنٹ دا مردان دا پارا انتہائی ضروری دی زکا چھ دا دی دا وجہ نا دا مردان دا خلق یو زیشو یوا دویم دا دی پا وجہ دا ینگ کل چکم زمونگ دے دو تا موقع ملاوی گی اپرچونٹی ملاوی چھ اسپورٹس گوری بجائے جو ٹول کمپیوٹر تے ناستی یا بیا سیل فون کے گوتے وہی لگی آئی نو خو اپرچونیٹی دا تاسو خیر کراؤڈ گورے پخ پڑے لگی آئے چھ سنگرا روان دی نو زخو ہم چھ پدین ان شاء اللہ تعالی زما دم امید دے چھ مدنے مردان لکانو کی سال کان پاکستان ٹیم تک خیر نوزی ما ٹول مردان تا دا میسج دے کہ دا ہر زے اسیدن کے رازے خپل ٹیم سپورٹ کرے دا نہ خالی اوتی مردان زمین سپورٹ کرے دا مردان کم ٹیم ہم جس تاسو دے رازے گراؤنڈ تو سپورٹ کرے اور ٹول سپورٹران تو مدایو دل بیا خواست دے خام خام میدان ته روزه او چې نن سانه کراوډ دې په ډبل کراوډ نور امر وباسه که خیر ان شاء الله تعالی. او ګرار کو تون کو تاسو زموږ د خکولي مشر خبري چې تاسو کورونو پرې دې په کور کې مکینې راشه دا ایم ایس ایل جوائن کې او داد ورکه هغه کلاړیا الله کم چې په میدان باندې جنگيږي مایوسف جان له اجازه تر کې د الله پامان.